ټول وابیان ټول پنځ پیران دی واروي چې زموږ د زړونه عشق د رسول الله هیڅوک هم نشي استلی. په دې سر خلاص کا، موږ په دې باندې د خوشحالۍ مجلس جوړ کړی، غوږ ورته نیسئ. دا د سمال ونسوه، دا د سمال نعره تکبیر، نعره تکبیر ماشاءالله بجوسرا، نعره تکبیر، نعره رساله. لن در توایم نو هغه د سمال چې د مخ سره لګیدلی دی هغه اور نه سوځي. وهابیان څه وایي؟ وایي والدین د مصطفی العیاذ بالله نقل کفر کفر نه باشد. وایي چې هغه کافران تیر شوي دي. الله څومره بې ادبه دي، بې ادبي. یو څو درته وایم، د دوی بې ادبي بیا درته ښایم. جلال الدین سیوطي شپږ کتابونه په اثبات د اسلام د والدینو مصطفی لیکلي دي. المسالك الحنفاء في اسلام والدي المصطفى. زت ورته وایمه، وایم هغه د سمال چې د رسول الله د مخ سره لګېدلی هغه اور د دنیا نه سوځي، هغه رحم د امینې چې نه میاشتې رسول الله پکې پروت دی هغه څرنګه جهنم سوځي، هغه څرنګه سوځي، هغه رحم چې نه میاشتې رسول الله پکې تیرې کړې آیا ابو اور سوځي؟ خوله دې ماته شه اے بے ادبه، اے گستاخه. چاته په مور پلار کې چې غږېږي هغه فکر یې کنه؟ ته د رسول الله په مور پلار کې غږېږي، دا بے ادبان دي. دا یو بل امام بخاري امام بخاري حدیث را نقل کوي، نسبت چې رسول الله ته کی لګي و پیژنه، د پیغمبر مجلس لګي و پیژنه. وایي وایي نبی علیه الصلاة والسلام ما تنخم رسول الله صلى الله عليه وسلم الا وقعت في كف رجل منهم. وای نبی علیہ السلام با چلاړې تو کولې پوز د هغه مواد به راستل و هیڅ کله پم ځکه نه دی لګېدلې. صحابه او بلاس ورته نیولای و په ځانو باندې به مخل. تا ته څه پته لګي؟ ته څه پوهېږې؟ او وای امام بخاري په غزوه د حدیبیه کې وای د کافرانو څوک رولېږل چې ورشي وګوري چې لږ دي که ډېر، که لږ وو جنګ به ورسه وکړو، که نه وي صلحه به وکوو. خو لنډه ده چې راغلل نبی علیه السلام اودس کا، اودس کا، اوبه یې راتویي، صحابه و لاس ورته نیولي دي او په ځانو باندې مخي. الله کادو یختتلون علی وضوئه صلی الله علیه وسلم. قریب وه چې هغه اوبه چې د رسول الله د اندامونه راتویږي په هغې ځانونه وژلي وای. تا ته پته څه لګي؟ نسبت چې د څه شي رسول الله ته وشي، اوښ د رسول الله دی. اوښ اوښ حیوان دی که نه دی؟ موږ او تاسې قدر کو نه، خو د رسول الله اوښ وه، د رسول الله اوښ وه. رسول الله یې داسې پېژندله. زه وایم ای وهابیانو، ای پنج پیریانو، ای تاسې نه د رسول الله اوښ هم زروارې بهتره دی. حیوان وه پېژندلی چې کله رسول الله وفات شوه درې ورځې ژړل، درې ورځې صحابه اوبه خوراک ورته یوړله، ورته کېبه یې کړله، نه اوبه خوړې، نه اوبه څښلې دي، نه ډوډۍ خوړلې ده. درې ورځې ژوندی وه، وروسته په عشق د رسول الله کې دنیا نه لاړله. اوښ دی نسبت چا ته کېده؟ رسول الله ته نسبت کېده. چې رسول الله ته نسبت دې کوم شي کېږي، دغې بیا کوم شان دی؟ دغې بیا کوم شان دی؟ دومره لوړ شان دی. یوه دا خبره کوم، نورې لنډوم، وخت ناوخته دی. یوه مسله ذکر کوم، علما ناست دي، البدایه والنهایه، او همدارنګه نور مورخین دا مسله ذکر کوي. څه وایي؟ داسې وایي، وایي خاوره وی مکه حرم مکی ښه دی که حرم مدني؟ دا یوه مسله اختلافي ده. ښه، په دې ځای کې څه وایي؟ مذاهب اربعه، امام ابو حنیفه